السلام علیکم. وعلیکم السلام. د تمنجو ملک ادارا ته وایا چې ایم این اے سابقه ایم این اے سیبلا پروگرام شوی دی د زید د ویزو باندې غټی شابه دا په غټه سطح باندې په دویزی سابقه په دویزی کې دا به ترو اسو کور دی او دی او ټولو شمولیت د سابقه ایم این اے بلال رحمان سره وکړو او خو په اتحاد او په اتفاق باندې ولدا پر وکړ کای ان شاء الله او ون بیا ور کای ولا ان شاء الله او په لرینی دی او غونډې ولا په اتفاق ور کای او خو دا پر وسخه کلک لاس ور کړی عدالت وای چې موږ په سوجره کې چې او روټای او خو تاوانې کړی ولا دی د عزت کی چار څوک دی از منګ د مینې سپن چې منګ د ګندا ودیم جو تمان جو ډیر قدر او قدرمن شړې دی اجتماعی پروگرام دے نو پدی زمانے دی خپلی خبری مبری کئی او دو چو پروگرام سیٹ ما کڑے او ماما دا او د روټی پروگرام چ کم دے نو دا سناب گل او ثواب گل او مکمل شادی کڑے دے جرمر دی روټی پروگرام یې دلته دی او په دې زمانه د وټو خپل دی اتفاقی جرګره دی دی اوس د اتحاد دا ټول مطلب دا کم دی کلو نمونه واده دا کم قام دی دا غالي کو دی کی اسو کور دی په غټه باندې به په دې کې غالي کور دی شادو کور دی بابا کور دی او دا غدي بازین دی او جنگین دی او پاولین دی دا ټول په اتفاق راغلی دلته دا ټول په اتفاق دي زما او وټ رحمان کرمان لور کوي وټ د دې د وځي جرګم کوي دا غون نیم دي چې دې د وځي وکړل دا غونډه دې دې د وځي او د دې قوم ټول د غونډې زی دا علاقه دا میدان دی دا علاقه دا دای مشر دا به تبقا یو ها اجي سلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه لې سی خپل تعارف وکړ خپل نوم او خپل علاقې او خپل کلی نوم خو میاسد دی خو خلک سیټ مشهور ما سیټ باندې مشهور میاسد عرب سیټ ها او اسوخیل ما او د خیر صاحب بس دا زمنګ د جرګې زید دا کوم د منګ هر قسم جرګې چې دا په دې ځای باندې کو دا ټول قام چې خپل کم یسته چې دا شکر چې کوم نمونه چې اته ها ها دا جوړ ها د دې جنوم څه دی نوم والا دې دا وای اشکر کوز جوړ اشکر کوز جوړ ګرانو کتون کو دا جوړم دې که تاسو ګورئ لاندې دې موټر نه پناه دې خو تاسو نه ښکاري او دې ماما نن دا خبرې واغستې راځي چې د موبایل په شیشه باندې تاسو له مخکې پروګرام وخیم باقی موجودہ دویدو طرفا جلال الرحمن تیر تا داغا سر آغلی طول من منو تا ارکالی و پہرالی ویانا باقی دی ریوڈو کی امک کیولو براسل لول جنون جواندی شو تا خیالون اورا جی دیارا آلی اورا آغلی پر لے وکرو گلون اورا جی دیارا آلی جو موسم را لے دو الیکشن ہے اور اگر سلسلہ کے دیر خلق راجی خدا الحمدللہ کو من دا بچا یقام نشتا دے کہ دا پلان کی کارم کرے کہ آرہ یہ پاٹائی والا جا اس پر سچی کوتی نہ کہی یہ سری او بانا دا جو وہ ذرے دے اور غدا دے تھی مال کو یہ ضرورت نہ دے رہا کرے نو اس پر خلق کی کرے کہ ضرورت دے تھی زندہ اچار فالو دے اچار گورو دے اچار سدے لانڈے والے دے حالت ہم کم کر دیے وہ ان شاء اللہ کے راتین کے الیکشن کے متفقہ طور بے خال کے انتخاب بلال سر کرے گے اور دا بانا دے کما دیا نو منگ اور رکھوں
السلام علیکم گرانو کتونکو لیدونکو د ویزو تراغلی او د ویزو کې به د ویزو تراغلی شکر ته وای ترو ترو دا تاغه علاقہ خیمه آی مینې سب سراغلی بلال شاه ازای مونږ سره د موبایل په شیشه تاسو ته ټول پروګرام خیمه Thank you.